أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما یارانو دوستانو مشرانو او کشرانو السلام علیکم. دینه مخکې چې ما کوم ویډیو کړی و نه هغه تاسو خو کا کتلو او په دې کې چې زنه ما په سګیرو خنداګانې کړي دي چې دا دواړه تربورانې رول او تربورې کار کوي او دا ټکر نه کوي دا صرف وا نه کوي پیسې رغونډوي نو دا چا چې راپورې خندا کړي نه نو خدای پاک خو دې دغه انسان نه ما خوښېږي ځکه چې ما دا دې تقریبا د څلوېښتو ورځې نه مزدوري شروع کړي ده او زما کار د نیرنګ کار تاسو ټولو ته ښه پته ده چې زه نیرنګ کار کوم او اوس مې دا ګوزار خوړلې ده یو نه دوه نه درې نه څلورم ګوزار مې څو خوړلې نو اوس ما ګولۍ وچولې او زه اوس پروت وم بیګام چې ده نو د ماسخوتن مونږ ما سهار درې بجې کړې ده د مجبورۍ نه دا لاس مې خوږېږي دا نیم سر مې خوږېږي دا خوا مې خوږېږي زه ډېر زیات مجبورۍ ما زما زوی چې دا زما مشر زوی دا د وګورئ ورته ه په وینې وی ګورئ دا زما مشر زوی ده او دا چې ده نو دا ما د دې کیسه په استاد د مدرسې نه د ځان را وویستو دا د مدرسې کارډ ته وګورئ چې تاسو سبا تپوس کولی شئ د څه په استاد په مدرسې کې چې بیا د سکول نه هم راووتو اسکول نام راووتو او د مدرسې نه راووتو او دا د لاړو نو زاري ما چتمندو مشرانو کشرانو دا چې دینو دی ما د مدرسې نه هم راووتو د سکول نه هم راووتو او د ما مجبورۍ ته چې وکتل نو کار ته روزګار ته ځان واچولو نو زه چې دا سوال مینت کوم نو زه تاسو ته د الله په رضا باندې ما سره دغه داسې امداد څوک کولی شي نو چار مخه کور مو آباد الله مو عزت وکړه الله مو ګلی ګلزار کړه الله مو آخرت او دنیا دواړه ښایسته کړه زه مجبوره یم د مجبورۍ نه تاسو ته زه دا درخواست کوم او بس هر چا چې دا نه هر سړی خپل وخت مطابق ته زه د نو الله مو عزت وکړه زه چې دا نو دا ویډیو چې دې دپاره کوم نو زه ګوره د مستۍ نه نه کوم د مجبورۍ نه کوم زه دوست دښمن هر څه لرم تربوران مې شته ورور مې شته دا ټول دی ګوري هغه ګوري هغه چې دا نو ایتم بده لګي خو زه د مجبورۍ نه کوم کې دا ما کار سره چې زه دا ویډیو کوم خو نه کوم به دې وجې باندې نه کوم چې سه صرف مجبورۍ مو دی مجبورۍ د لاسه زه دا کوم چې دلته په ځان لسه روزګار روان کوم چې په هغې باندې مشغول یم ما کره نن یو جام اوړه نشته چې زه پې باندې سار دپاره اوړه واغږم نو دا زه د مجبورۍ نه کوم اوس به زه چاته سوال کوم چې ما له یو جام اوړه سار دپاره راکړي د جوار اوړه شته خو د غنمو نشته یو کس ته مو وویو بس الله مو عزت وکړه الله مو ګلی ګلزار کړه خیرت او دنیا مو خدای پاک دواړه ښایسته کړه بس دغه زما مجبوري ده او دغه ما خپله مجبوري ده.